بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروري منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه. قدرمنو اوریدونکو، په اخلاص باندې د زړه ساتنه او د زړه پالنه کیږي، ځکه اخلاص د ژوند له ستونزو د خلاصون یوازینۍ لاره ده. اخلاص هغه یوازینۍ لار ده چې د دنیا له ستونزو او مشکلاتو څخه پرې خلاصی موندلی شو. که یو څوک غواړي چې د دنیا د مشکلاتو او د دنیا له ستونزو نه خلاص وي، هغه دې خپل عملونه ټول د پاک رب لپاره وګرځوي، په دې به د ده د زړه پالنه او د زړه ساتنه وشي، الله سره به ارتباط قایم شي، الله ته به نږدې شي، نو هغه رب به دا د ستونزو او د مشکلاتو نه ساتي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې ما له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه واورېدل چې رسول الله وفرمایل له پخوانیو خلکو څخه درې کسان په لاره روان، په هغو باندې باران وریدلو پیل وکه او هغوی درې واړه یو غار ته ننوتل. د دې لپاره غار ته ننوتل چې په هغه غار کې دوی شپه تېره کړي، ځکه باران وریده دوی مزل نشو کولی. په همدې وخت کې د غره یو غټ ګټ راپریوت، د غار په خوله ودرید او له غار څخه د وتلو لاره یې بنده کړه. په دې توګه د هغوی لپاره له غار څخه د وتلو لار بنده شوه، او هغوی به ښایي تر هغو پورې په غار کې پاتې کیدل تر څو چې د مرګ کومې ته رسېدلي وای، ځکه بله لار د وتلو دوی لپاره نه وه. په همدې ویره کې له هغوی نه یو تن وویل، خو څه یې چې وویل هغه یې ډېر ښه وویل. دا یې ویلې چې خپل رب ته دعا وکړئ، تاسې به یوازې د خپلو نیکو اعمالو په یادولو او دعا کولو سره له دغې تیږې څخه وژغورل شئ، الله به دا تیږه او ګاټ زموږ له مخې نه لرې کړي. له دې سره هر یوه په دعا کولو پیل وکړ او خپل رب ته یې خپل نیک عملونه وړاندې کول. لومړني سړي وویل، ای زما پروردګاره، زما مور او پلار خو ډیر ضعیف او زاړه ول، وګورئ چې دغه سړی خپل اخلاص څنګه پیلوي او څه شی به هغوی ته له غار څخه د وتلو لار پرانیزي. ای زما خدایه، زما مور او پلار خو ډیر ضعیف او زاړه ول، ما بچیان او ښځه هم لرل، د میږو شیدې شلې، خو تر هغو پورې به مې خپلو اولادونو ته نه ورکولې تر څو به چې زما مور او پلار ښکلی نه وي، تر هغو پورې به مې دا شیدې خپلو بچیانو ته نه ورکولې. خپلو اولادونو ته مې تر هغو پورې ډوډۍ نه ورکوله تر څو به چې زما مور او پلار خوړلې نه وه. یوه شپه مې د خپلو میږو شیدې ډېرې ناوخته ولوشلې، خو کله مې چې مور او پلار ته ور وړې، هغوی دواړه ویده شوي ول. نو زه یې تر سره پورې ودرېدلم او نه مې غوښتل چې هغوی له خوبه راویښ کړم،
زما بچیان زما په پښو کې رغیدل دې لپاره چې زه هغوی ته شیدې ورکړم وږي ول. خو ما نه غوښتل چې بچیان مې له مور او پلار څخه وړاندې ماړه شي ان تر دې چې سهار شو او زه هماغسې ولاړم. دا له مور او پلار سره د نیکي یوه نښه ده چې ځوانان هم باید د هغو اورېدلو دپاره لیواله شي او د خپل مور و پلار په قدر باندې پوه شي چې د مور و پلار قدر دې وکړه. الله رب العزت به دې د ستونزو د مشکلاتو او د مصائبو نه خلاص کړي. دا سړی وایي کله چې سهار شو مور و پلار مې شیدې وڅکلې، د دې نه وروسته ما خپلو اولادونو ته بیا شیدې ورکړې. اوس ورته پام وکړئ چې دغه سړی څه ویل غواړي. وایي زما پروردګاره، که چیرته ما دغه کار ستا د خوښي او رضا لپاره کړی وي نو په ایمان سره خلاصون راکړه، له دې سره ګټ لږ په شا لاړه، خو لا هم د وتلو لار نه وه. وار به هم سړي ته ورسېد، هغه هم د خپل هغه عمل په اړه فکر کوه چې خاص او خاص د الله د رضا لپاره یې ترسره کړی و. قدرمنو اورېدونکو، اوس تاسو له ځان سره فکر وکړئ، که تاسو په دغه غار کې وای نو تاسو به څه ویلي وای؟ تاسو به څه ویل غوښتل؟ آیا که تاسو په دغه غار کې بندي وای نو کوم داسې عمل تاسو له ځان سره درلوده چې یوازې ستاسو او ستاسو د رب تر مایند د راز په توګه پاتې شوی وای؟ او په دې ورځ کې خپل رب ته تاسو د خپل نیک عمل په توګه د خلاصون لپاره وړاندې کړی وای؟ په هر صورت قدرمنو اورېدونکو، بیرته هماغه د غار دوهم سړي ته ورګرځو چې هغه خپل رب ته خپل کوم عمل وړاندې کوي. دوهم سړي وویلې، ای زما پروردګاره، زما د تره یوه لور وه چې په رښتینې توګه زه په هغې باندې مین وم. د هغې نه مې د نفس ناروا غوښتنه وکړه خو هغې انکار وکړ. څه موده وروسته سخته بېوزله او غریبه شوه، ما ته راغله او د یو څه پیسو غوښتنه رانه وکړه چې د پور په توګه باندې زه هغې ته څه پیسې ورکړم. خو ما ورته دا شرط وړاندې کړه چې د یو سلو شلو دینارو په بدل کې دې ځان ما ته په اختیار کې راکړي. هغې هم له ناچارې ورځې زما غوښتنه ومنله. خو کله چې د ناروا کار زمینه برابره شوه نو راته وویل، د الله بنده د الله نه اویرېږه، زه ستا لپاره حرامه یم. دا سړی وایي د هغې په دې خبره باندې زه د الله نه وویرېدلم، هغه ځای مې پرېښوده او دا مې ورته ویلې پیسې در واخله او لاړه شه. نو ای زما پروردګاره، که چیرته دغه کار ما ستا د رضا لپاره کړی وي نو له غار څخه د وتلو لار راوښیه. په همدې وخت کې تیږه په شا شوه، خو بیا هم د وتلو لار پکې نه وه. دا زلوار د دریم سړي ته ورسید. هغه ویلې، ای زما خدایا، یو وخت له ما سره یو شمیر کارګرانو کار کوه او ما به یې مزدوري ورکوله. یو ورځ یو کارګر رانه لاړه خو خپله اجره یې وانخیسته. ما د هغه اجره په کار واچوله او زیاته شوله ان تر دې چې په یوه غټه شتمنۍ بدله شوه. څه وخت وروسته هغه سړی بیا راوګرځېد او خپله مزدوري یې وغوښته. ما په ځواب کې ورته وویل چې دا ټولې غواوې او میږې ستا دي. هغه سړی راته وویل، آیا ته په ما باندې مسخرې کوې؟ آیا ته په ما باندې ملنډې وهې؟ ما ورته وویل، په الله قسم چې زه په تا باندې مسخرې نه کوم، په تا باندې ملنډې نه وهم. له دې سره هغه ټول مالونه بوتلل او ما ته هیڅ هم پاتې نه شول. نو ای پروردګاره، که ما دغه کار خاص تا د رضا لپاره کړی وي نو موږ له دغه مصیبت څخه خلاص که. له دې سره هغه تیږه او هغه ګټ له غار نه یو خواشه او هغوی درې واړه بیرون ترې راووتل. قدرمنو اورېدونکو، دا څه چې ما تاسو ته بیان کړه ما دې ته هڅوي چې زه ستاسو نه یوه پوښتنه وکړم. هغه پوښتنه دا ده چې آیا ستاسو او ستاسو د پروردګار تر منځ د کوم لوی کار راز شته چې د بحران او د سختی په حالت کې خپل رب ته تاسو وړاندې کړئ او دا ووایئ چې ای زموږ پروردګاره، ما دغه کار
یوازې ستا او ستا د رضا او خوښي لپاره کړی دی، نو ما او موږ له دغه مصیبت څخه وژغوره. زه ډېر سخت ویریږم چې زما د دې پوښتنې په ځواب کې ښایي یو شمېر د ویلو لپاره هیڅ شی هم ونه لري، ځکه کیدای شي موږ په ټول ژوند کې داسې یو عمل نه وي کړی چې زموږ او زموږ د پروردګار ترمنځ هغه د راز په توګه پاتې شي، چې د مصیبت په وخت کې د بحران په وخت کې هغه الله ته وړاندې کړو چې الله موږ د مصیبت او د بحران نه وژغوري. جنید بغدادي وایي اخلاص د الله او بنده ترمنځ یو راز دی، نه پرښتې په هغو خبرې دي چې ویلي کی او نه شیطان په هغو خبر دی چې له منځه یوسي. په دې توګه ویلی شو چې اخلاص ستاسو او ستاسو د رب ترمنځ دی، بل څوک یې نه پوهیږي. په الله قسم که ستاسو په زړه کې اخلاص خور شي، تاسو به هغه احساس کړئ، په یوه شیبه کې به اخلاص حس کړئ چې له سترګو څخه به مو د هغو په حس کولو سره اوښکې روانې شوي. ستاسو زړونه او ستاسو سینې به له احساساتو ډکې شي او په خپل توان سره به د اطاعت په ترسره کولو بوخت شي. کله چې تاسو په خوښي او خوشحالي سره په اطاعت بوخت شوی او په مینه او رضایت سره هغه ترسره کړئ، نو تاسو پوه شئ چې تاسو اخلاص لرئ او د خپلو زړونو ساتنه او درملنه تاسو په اخلاص کړي الله ته بیا نږدې کیږي. او که تاسو د الله طاعت او عبادت کوئ خو د زړه په مینه او په رضا سره نه کوئ، نو پوه شئ چې ستاسو په زړونو کې اخلاص نشته او داسو عمل کله هم تاسو ته ګټه نشي درسولی. تا ته وایم ګرانې خورې، مخکې ته د حجاب له اغوستو نه نارامه وي او ستا نفس یې د لرې کولو غوښتنه کوله، الله ته پناه یوسه، سبا به په خپل حجاب افتخار وکړي، په خپله ښایسته جامه به افتخار وکړي او چارپایان ستاسو لپاره د عبرت حیرانوونکی درس دی. کوم عبرت؟ د دې څاروي په غولانځه کې شیدې له کومه کیږي؟ له دوو عجیبو او مختلفو برخو څخه را پیدا کیږي چې وینې او خشنه دي. همدغه صافې او سپینې شیدې له دوو مختلفو وینو او خشنو څخه را پیدا کیږي. آیا تاسو تر اوسه پورې هغه شیدې چې تاسو له شلې دي یو څاڅکی وینې پکې لیدلی دي؟ او دا خو امکان هم نه لري چې په شیدو کې د یو څاڅکی ادرار هم خارج شي. که داسې وای چې په شیدو کې وینې وای، که داسې وای چې په شیدو کې ادرار وای، نو موږ به شیدې نه خوړلی. نو اوس تاسو په خپله تصور وکړئ چې د دې څاروي او د دې چارپای څخه الله رب العزت څنګه صافی او صفره شیدې تاسو ته درکوي او تاسو یې ولشئ. له شکه پرته چې د چارپای او د څارو په وجودونو کې زموږ لپاره عبرتونه دي، د هغوی په نس کې چې کوم سیزونه دي له هغو څخه په تاسو پاکې او صدره شیدې الله سکي. درنو اوریدونکو، د قرآن کریم دغه بیان ته تاسو ښه پاملرنه وکړئ. خالص شیدې، تر هغه چې شیدې خالص شي او خالص شیدې هغه دي چې هیڅ حیب پکې نه وي، او عمل هم هغه وخت خالص کیږي چې له هر ډول نقص او عیب څخه پاک وي. ستا په عمل کې هله اخلاص راځي، الله هغه اله قبلوي چې هغه کې هیڅ عیب او نقصان نه وي. که د خپل عمل د پاکی او اخلاص په اړه پوهیدل غواړي، نو هغه د قرآن کریم په دغه ښکلي مثال وسنجوه چې آیا زما عمل کوم عیب او نقص لري؟ آیا ما هم دا غوښتل چې خلک دې د لمانځه پر وخت ما وویني؟ آیا ما هم دا غوښتل چې خلک دې د غټو کارونو په وجه له مانه بښنه وغواړي؟ آیا زه هم دا غواړم چې خلک دې له مانه د دینداري په وجه مننه وکړي او زما دینداري دې احساس کړي؟ آیا د یوې شیبې لپاره درسره داسې فکر پیدا شوی؟ آیا تر اوسه پورې دې د ناخالصو شیدو تصور کړی؟ هوښیار اوسه، الله رب العزت هیڅکله هم موږ ته ناخالصې شیدې نه راکوي، خو ته هغه ته عیبجن او ناخالص عمل ورکوي. خپل حواس را ټول کړه تر څو دې عملونه له هر عیب او نقص څخه پاک شي، یوازې د الله لپاره. لکه چې دا اوس په ژبه وایو، ای الله، دغه خالص عمل د خالصو شیدو په شان ستا لپاره دی. الله رب العزت تا ته د څارویو نه داسې شیدې درکوي چې هغه خالصې دي، چې په هغه کې نه خشنه شته او نه په هغه کې وینه شته او نه په هغه کې ادرار شته.
نو ته هم الله ته داسې عمل وړاندې که چې د هر عیب او د هر نقص نه پاک وي تر څو چې الله ربالعزت یې په خپل دربار کې قبول کړي. له همدې امله قدرمنو اورېدونکو، اخلاص ډېر سخت او ستونزمن دی، واقعا ډېر سخت دی. ته له ځان سره فکر وکړه، دا به څومره سخته وي چې ټول ژوند دې له هر ډول عیب او نقص څخه پاک وي. دا به څومره سخت وي چې ستا ټول ژوند خالص له الله لپاره وي او هیڅوک دې په هغه کې سهم ونه لري. الله فرمایي قل ان صلاتي ونسکي ومحیای ومماتي لله رب العالمین. تو وایه ای پیغمبره، زما لمونځ، زما د عبادت ټول مراسم، زما ژوند او زما مرګ، هر څه د الله رب العالمین لپاره دي. اخلاص په رښتیا هم سخت دی. له همدې امله له سهیل بن سعد څخه پوښتنه وشوه، د نفس لپاره کومه کار سخت دی؟ هغه په ځواب کې ویل اخلاص، ځکه په هغه کې هیڅ برخه نه لري. نو په دې توګه ویلی شو چې نفس په اخلاص کې ډېره وړوکې برخه هم نه لري. نو خپل عملونه الله ربالعزت لپاره خلاص کړئ تر څو ستاسو د زړونو ساتنه او د زړونو درملنه وشي، الله ته نږدې شئ. سفیان ثوري وایي ما له خپل نیت پرته له بل هیڅ شي سره دومره سخته معامله نه لرله، یعنی ډېر سخت شی چې زه ورسره لاس او ګریوان وم هغه زما نفس و، ځکه چې هغه زما په خلاف حرکت کوي. یو عالم لیکي په دنیا کې تر ټولو ښه او په زړه پورې شی اخلاص او پاکی ده، او ډېر په زړه پورې او سخت کار اخلاص دی. یو بل عالم لیکي ډېره هڅه کوم چې ریا له خپله ځانه لرې کړم، له نفس څخه د ریا لرې کولو زه خسته کړی یم، ځکه چې ډېر سخت کار دی او لا ډېر کوشش او هڅو ته اړتیا لري. که ریا له یو ځای نه لرې کوي، شیطان هغه په بل ځای کې را پیدا کوي. بل عالم لیکي نیکمرغه دی هغه څوک چې د الله لپاره یو مخلصانه ګام اخیستی وي، یعنی هغه کسان ډیر نیکمرغه دی چې خاص د الله لپاره ګام اخلي. او نیکمرغي د هغه چا لره چې د الله په دربار کې د اخلاص یوه سجده کوي. د تابعینو له ډلې څخه یو تابعی لیکي یو ساعت اخلاص د خپل ټول ژوند د ژغورلو لپاره بس دی. آیا تاسې نشئ کولی چې یو ساعت د خدای لپاره مخلص اوسئ؟ ځکه چې بدله د ټول عمر له ژغورنې سره سمه ده، ځکه اخلاص ډیر ګران او محترم دی. نو قدرمنو اورېدونکو، چې هر عمل کوئ ستاسو یوازینی هدف او یوازینی موخه دې په هغه کې د الله ربالعزت رضا وي، تر څو چې الله ربالعزت هغه قبول کړي. چې الله قبول کړي نو زموږ د زړونو درملنه او ساتنه وشوه، الله ته به نږدې شو، رابطه به مو له الله سره ټینګه شي. چې رابطه مو له الله سره ټینګه شوه، الله به له ټولو مصیبتونو او له ټولو کړاوونو نه زیری دی. چې کم سړی د دنیا په مختلفو فریشانیو او بیماریو کې راګیر او مبتلا سي، او د دې بیماری او فریشانیو په وخت کې هغوی د الله تعالی طرف ته رجوع کوي، د الله تعالی طرف ته توجه برابره لري او د الله تعالی سره فرابطه کی، او د دعا او د زاریو په خاطر باندې هغه تکلیف د خپلې زندګۍ څخه لرې کول غواړي. نو هغه سړي ته دا بشارت او زیری دی چې سړی چې کم تکلیف پر تا باندې راغلی دی، کمه فریشانی او کمه بیماری راغلی ده، نو دا د الله تعالی د ناراضګۍ نتیجه نه ده، بلکې دا د الله تعالی د محبت، د الله تعالی د شفقت او د خیرخواهۍ ثمره او نتیجه بلل کیږي. ځکه مسلمان باندې چې کله تکلیف راسي، نو مسلمان د هغه تکلیف په وخت کې د الله تعالی طرف ته متوجه وي، او د دعا فزر عصر او د عجز و د زارۍ په طریقه سره د هغې تکلیف لرې کول غواړي. د هغه تکلیف په وخت کې د الله تعالی پر تقدیر باندې څه شکوا نه لري، څه شکایت نه لري، د تکلیف احساس کوي، پر تکلیف باندې ژړا کوي او پر تکلیف باندې غم ښکاره کوي. لیکن د مسلمان عقیده دا ده چې الله تکلیف تا را کړی دی، د تکلیف لرې کولو والا ذات هم ته یې. د مسلمان عقیده دا یې چې دا تکلیف د الله تعالی د طرفه فرما راغلی دی،
او دا تکلیف به د الله تعالی په ذریعه سره زما سه لرې کیږي. نو هغه تکلیف د دې مسلمان دپاره د ګناو د مغفرت ذریعه بلل کیږي، او هغه تکلیف د مسلمان دپاره د درجاتو د بلندیو ذریعه بلل کیږي، او هغه تکلیف د مسلمان دپاره د الله تعالی د محبت او د الله تعالی د نزدېکت نشانه او علامه بلل کیږي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دی، یو سړی بیمار او ناجوړ سی، د بیمارۍ او د ناجوړۍ په وخت کې هغه سړی د ډاکټر طرف ته رجوع او رابطه کوي، نو هغه ډاکټر د ده د تکلیف لیرې کولو دپاره د ده دپاره د آپریشن تجویز وکړي چې یاره سړی، ستا بیماری بغیر د آپریشن څه صحت نسی پیدا کولی. نو هغه سړی ته دا ور معلومه ده چې په آپریشن کې څه یي، په آپریشن کې زما بدن سیرول کیږي، په آپریشن کې زما پر بدن باندې چاړه او نشتر چلیږي، او په آپریشن کې زما د بدن اندامونه یو د بل سره جلا کیږي. لیکن د هغې باوجود هغه سړی ډاکټر ته خواست هم کوي او ډاکټر ته زارۍ هم کوي او پر دې ډاکټر باندې سپارشات هم برابروي او دې ډاکټر ته ډېر غټ فیسونه او مال او دولت هم جمع کوي، او دغه ډاکټر په حضور کې دا تمنا ښکاره کوي چې هغې ژر د ده آپریشن وکړي او د ده پر بدن باندې ژر چاړه وچلی. هغه دا وجه یې ځکه دې سړي ته دا ور معلومه ده چې کوم ډاکټر زما بدن سری یا زما پر بدن باندې آپریشن او چاړه چلی، نو د هغې تکلیف عارضي دی، د هغې تکلیف ختمېدونکی دی، او هغه تکلیف زما د بدن څخه ژر لرې کیدونکی دی. لیکن د دې په بدل کې چې کوم صحت ماته راکول کیږي، کوم روغ بدن ماته راکول کیږي او زما د بدن ناجوړي لرې کیږي، نو هغه زما دپاره دایمي نعمت دی، هغه زما دپاره همیشه نعمت دی، او هغې همیشه زما دپاره د راحت سبب ګرځول کیږي. نو بعینه الله تعالی چې کله یو چا ته د رحمت او د محبت اراده وکړي او د خپل رحمت او محبت په خاطر باندې پر هغه سړي باندې تکلیف کښیږدي، نو هغه سړی د تکلیف په وخت کې ژړا هم کوي، هغه سړی د تکلیف په وخت کې غم هم کوي، هغه سړی د تکلیف په وخت کې تکلیف هم محسوسوي. لیکن الله تعالی د هغې عارضي تکلیف په خاطر، د هغه ژر ختمېدونکي تکلیف په خاطر هغه سړی دومره لوړو درجاتو ته ورسوي، د هغه سړی مغفرت د ګناهو په نصیب کی، او هغه سړی د خپل محبت په خاطر د ډیرو لوړو مقاماتو لایق او مستحق جوړ کی. نو ځکه تکلیف پر انسان باندې راتلل دا اکثر د الله تعالی د طرفه د انسان سره د محبت علامه ای، او الله تعالی دغه تکلیف په خاطر د انسان ګناه معافی، او دغه تکلیف په خاطر الله تعالی انسان ډیر لوړو درجاتو ته رسوي. حضرت موسی علیه الصلوۃ والسلام د الله تعالی دربار کې خواست کوي، یا الله انک توسع علی الکافر، یا الله ته په دنیا کې د کافر سره ډیر اسانی کوي، که دنیا کې ګوره مال او دولت هم د کافر سره ډیر دی، که دنیا کې ګوره ملک او حکومت هم د کافر سره ډیر دی، او که په دنیا کې ګوره ښه بدن او صحت هم د دفه نصیب دی. حضرت موسی علیه السلام الله ته یا الله انک توسع علی الکافر، تو خود کافر سره په زندگی کې ډیر آسانی کوي. بیا ورته یا ربی انک تزیق علی المؤمن، یا الله د مؤمن سره بیا ډیره سختی کوي، دنیا کې که ګوره مسکنت به هم د دفه نصیبي، ناروغ بدن او ناجوړي به هم د دفه نصیبي، او کمزورې صحت به هم د دفه نصیبي، او دنیا کې غم او پریشانی به هم د دفه نصیبي، نو یا الله د مؤمن سره بیا د کافر په مقابله کې ډیره تنګي او سختی کوي. نو یو خو د حضرت موسی علیه السلام دا پوښتنه د الله تعالی په دربار کې، لیکن الله تعالی د دې پوښتنې جواب نه ورکوي. دویمه واقعه دا راځي د پیغمبر علیه السلام حدیث مبارک،
چې د یو حکیم الامت حضرت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه په خپلو مواعظو کې لیکلی چې په یو ښار کې یو یهودی مري او په بل ښار کې بیا مؤمن او مسلمان مري، نو د هغه یهودی د زندګۍ آخرنۍ خواهش دا دی چې کاشکې زما په کور کې زما په وسو قدرت کې ماهی وای او ما د زندګۍ آخرنۍ څکه او آخرنۍ ارمان د مایی په غوښو باندې پوره کړی وای. او د هغې مؤمن بیا د زړه آخرنۍ تمنا د زیتونو د تیلو ده چې کاشکې زما سره اوس د زیتونو تیل وای او د زیتونو تیل ما استعمال کړی وای او د زندګۍ آخره تمنا مې په دې پوره کړی وای. کافر د ماهی تمنا کوي لیکن ماهی په ټوله علاقه کې نستا، او مؤمن آخرنۍ خواهش د زیتونو د تیلو کوي او د زیتون تیل د ده د کور په المارۍ کې د ده د پاره پراته دي. الله تعالی یو ملائکه راستی، هغې ملائکې ته دا امر ورکوي چې ته به ځې په پلانکي دریاب کې به ماهی نسې او هغه ماهی به راوړې، هغه به د دې کافر او د دې یهودي د کور په تالاو کې لکه چې هغې دا ماهی وویني، هغې دا ماهی ونسي او دا ماهی فوخ کې او وی خوري د زندګۍ آخره تمنا ځینې پوره کړي. او دویمه ملائکه الله تعالی را غواړي چې په پلانکي ښار کې یو مؤمن او مسلمان مري او د هغې د ژوند او د زندګۍ آخره تمنا دا ده چې د زیتونو د تیلو څکه وکړي او د زیتونو تیل استعمال کړي، او د زیتونو تیل د ده د کور په المارۍ کې پراته دي، نو ته به ورځې د ده کور له او د ده په کور په المارۍ کې د خپلې وزر په پاڼه به هغه چښه وای چې هغه چښه چفه سي او د هغې تیل توسي او هغه ضایع سي، او مؤمن هغه خپله تمنا آخرنۍ تمنا فره نه کړي او دغسې د افسوس او د ارمانه سره هغوی د دنیا سره رخصت سي او زما حضور له راسي. یوه ملائکه په خپل کار پسې را روانه شوه، دویمه ملائکه په خپل کار پسې را روانه شوه، او په لاره کې د ملائکو ملاقات سره وسو چې کله یوه د بلې څخه پوښتنه کوي نو یوه د کافر د تمنا فره کولو دپاره را روانه ده او دویمه د مسلمان د تمنا ضایع کولو دپاره را روانه ده. نو هغه ملائکې په خپل مابین کې په دې باندې نه سره پوهېږي چې دې کې د الله تعالی حکمت څه دی، خو بهرحال که حکمت په دماغ کې راځي که نه راځي، چونکې د الله امر او فیصله ده، نو د الله د امر او فیصلې په خاطر باندې هغه ملائکې خپل ځای ته ځان رسي. او چې وروسته د الله تعالی دربار کې پوښتنه کوي نو الله تعالی ورته وایي چې زما د مؤمنه سره معامله جلا ده او زما د کافر سره معامله جلا ده. نه یوه مسله د حضرت موسی علیه السلام د پوښتنې راله چې په هغې کې هم د مسلمانه سره تنګي ده او د کافره سره آسانی ده، او دویمه مسله دا راله چې د مرګ پر وخت باندې د کافر هره تمنا الله تعالی ورفره کله لیکن د مسلمان هغې الله تعالی نه کوه ورفره. او درېمه واقعه دا راځي چې یو کافر دی یو مسلمان دی، دواړه د دریاب کنارې له د ښکار نیولو د مایانو د راکښلو دپاره رالو، چې کله د دریاب کنارې ته رالو نو کافر مسلمان د الله پر نامه باندې خپل جال دریاب ته ورغورځي، چې کله جال دریاب ته ورغورځي نو بسم الله الرحمن الرحیم، لیکن کم جال چې دی د ښکار په شکل د مایانو د ښکارولو دپاره استعمالوي د بسم الله د ویلو سره سره هغه جال د لبر ته خالي په لاس راځي، په هغه کې یو ماهی هم نه راځي. لیکن کافر چې کله خپل جال ورغورځي نو هغه د خپلو خدایانو نومونه ورباندې یادوي، بسم الله والمنات والعزات، او چې کله د دې خدایانو پر نامو باندې جال ورغورځي نو جال د یو قسم بهترینو او لویو مایانو ډک راپورته کیږي. د سهاره صدر ماښامه پورې د هغه کافر معامله دا ده چې هغې په سوونو په زرونو مایانو ونیول او هغې خپله کښتۍ په مایانو باندې ډکه کله او هغې د خپلو مایانو کاروبار ته ډیر فروغ او ترقی ورکله، لیکن مسلمان د سهاره صدر ماښام و پورې ځان مړ کړي، هغې په ټوله دورانیه د ورځې کې د هغې په جال او د هغې په ښکار کې یو ماهیم نه راله.
لیکن آخر د مازیګر په وخت کې مسلمان یو ځل ښکار ورغورځئ، جال دریاب ته ورغورځئ، نو د هغې په جال کې یو ماهی رالی، نو هغې یا الله بس زما نصیب د غونو پر دې باندې ستا شکر دی چې دا نعمت دې زما په نصیب راکړه. نو ما در ته یوه پوښتنه د حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام، او دویمه د مرګ واقعات چې د مسلمان د مرګ تمنا نسوه فره او د کافر د مرګ تمنا فره سوه، او دریمه خبره دا راله چې د مسلمان د الله پر نامه باندې چې کوم جال ورغورځي د هغې ښکار په جال کې نه راځي، او کافر چې د خپلو بتانو پر نامه باندې ورغورځي د هغې جال همیشه د ښکار او د مایانو سره ډک راوځي. نو اوس راسه حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام چې کله د الله سپاس کوي، یا الله انک تزیق علی المؤمن، ته پر مؤمن ډیره تنګی کوي، او یا الله انک توسعو مع الکافر، ته د کافر سره ډیره آسانی کوي. نو الله تعالی حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام په باره کې او ملائکې ته امر کوي، وای حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام در لاسونه سا چې د مؤمن دفاره د جنت کم منازل، د جنت کم مساکن، او د جنت کم داستوګنې ځای ما ورته ټاکلی دی، صرف پر هغه ځای باندې سربیره داسې راوګرځو. حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام هغه ملائکه در لاس نسی، او چې د مؤمن دپاره کم مناظر و منازل په جنت کې ټاکل شوي دي، پر هغه جنتو باندې داسې راګرځي، صرف د جنت یو منظره ورباندې کی، د جنت یو منظر ورباندې ویني. حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام ته یا ربی بعلوک بجلالک و علو مکانک، یا الله ستا په جلال دې می قسم، ستا په لوړ ذات دې می قسمی، لو کان مقطوع الرجلین والیدین وکان مکبا علی وجهه وعاش الدهر کله، کچیر دا مومن لاسونه او پښې دواړه پریوی او بدن صرف د څلورو اندامو سه فارغه دی، نه لاسونه ورکستا نه پښې ورکستا، بدن صرف د یو منډو په شکل دی، او وکان مکبا علی وجهه، چې کله پر مخ باندې ځي نو پر دې مخ باندې کیږي، او عاش دهر کله، زندگی یو کال نه ده، دوه کاله نه ده، ډیره اوږده زندگی ده. وکانه میسره حاضا، چې یو ځل دی دې جنت ل راځي، لا لم یره شر قطو، زما د ستا په عزت و جلال قسمی چې دی مومن در اوسه تکلیف نه دی لیدلی. که چیرې د مومن لاسونه او پښې دواړه پریس، او د هغې تک ټوله پر مخو پر تندیو پر پزه باندې، او زندگی د آدم علیه السلام سره ونیسي در قیامت پورې، ځکه دې شکل باندې یوه ګنټه زندگی تکلیف، لیکن د ده زندگی د آدم سره ونیسي بیا در قیامت پورې، حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام د الله دربار کې خواست کی که یو ځل دا مومن دغه جنت ویني، لا زه دا وایم چې لم یره شر قطو، په دنیا کې یوه ذره تکلیف نه دی لیدلی. نو مومن باندې که په دنیا کې الله تعالی پریشانی راولي، په مومن باندې که په دنیا کې الله تعالی سختی راولي، پر مومن که په دنیا کې الله مسکلتونه جوړی راولي، د هغې په بدل کې د مومن دپاره الله تعالی ځای دا رقم ټاکلی. دویم ځل هغه ملائکه حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام در لاس نسی، او بیا د جهنم او د دوزخ یو منظره ورباندې کوي، او د هغې پر سر باندې راتیریږي. حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام بیا د الله تعالی دربار کې خواست کی، یا الله بجلالک و علو مکانک، یا الله ستا په جلال و ستا په عزت و ستا په لوړه درجه دې می قسمی، لو ملک دنیا کلها، کدا کافر د ټولې دنیا مالک سی، و عاش الدهر کلها، او د ټولې او عمر هم دائمی، د آدم سه ونیسي در اخر انسان پورې، د ټولې دنیا مالک دی، او د ټولې دنیا د مقدار زندگی ده، او چې په دنیا کې څومره د مځکې کره ده، دا ټوله د ده په قدرت او د ده په حکومت کې ده. وکانه میسره حاضه، چې یو ځل د ده راتلل دی جهنم ته کیږي، لم یره خیر قطو، دی کافر په دنیا کې خیر نه دی لیدلی.
نو کافر ته که الله تعالی هر څومره راحت ورکوي، کافر ته که الله تعالی هر څومره اسانی ورکوي، کافر ته که الله هر څومره خیر ښه صحت ورکوي او څومره مال و دولت ورکوي، د کافر د زندګۍ دپاره الله تعالی دغه منزل ټاکلی دی. او دې منزل له چې کافر یو ځل راځي، نو حضرت موسی علیه السلام وایي زما د ستا په جلال او په عزت قسمی چې دې سړي په ټوله زندګي کې د خیر ذره نه دی لیدلی. ځکه حضرت ابو بکر به وی لا خیر فی خیر بعده النار لا شر فی شر بعده الجنه. د کم شر او تکلیف څخه وروسته چې د انسان په نصیب کې جنت راځي، هغه شر او تکلیف شر او تکلیف نه بلل کیږي. او د کم خیر او د راحت څخه وروسته چې د انسان په نصیب او قسمت کې جهنم راځي، او هغه راځي هغه خیر او راحت د سړي د پاره خیر او راحت نه بلل کیږي. نو الله تعالی پر مؤمن باندې پریشانی راولي، الله تعالی د کافر سره آسانی کوي، ځکه د مؤمن د پاره منزل او مسکن الله تعالی دا رقم ټاکلی دی، او د کافر د پاره مسکن او منزل الله تعالی په هغه شکل ټاکلی دی. دویم چې کومو ملایکو د الله تعالی دربار کې پوښتنه کړې ده، یا الله یو سړی یهودی دی او یو سړی مسلمان دی، د مسلمان د زکندن آخرت نه تمنا د تفره ده، لیکن دا غیر باوجود ستا په امر آخرنه تمنا جنی زائے سولا، او دا یهودی آخره تمنا ظاهرن غیر پرکیدون که نه پرکیدون که دا مشکل دا، لیکن ستا په امر باندې دا یهودی آخره تمنا و رفرس والا آخر دی که حکمت سده. اللہ تعالی ورطوئی ملائکو توئی چه دا مسلمان سر زما معامله جلا دا، او دا کافر سر معامله جلا دا. کافر با پا دنیا کی خامخا نیک عمل کردی، لیکن د کافر اغه نیک عمل د الله تعالی دربار کې قبول نه دی، ځکه دا غی سره ایمان نسته، دا ټول د ایمان فرق. لیکن الله تعالی ډیر عادل ذات دی، دا غنی کو اعمالو بدله به ورکوي دی کافر ته. نو د اغه نیکو اعمالو بدله الله تعالی په دنیا کې ورکوي، په دنیا کې د روغ صحت په شکل ورکوي، په دنیا کې د مال او دولت په شکل ورکوي، په دنیا کې د حکومت او د منصب په شکل ورکوي، او په دنیا کې د جوړ بدن او د ښه صحت په شکل باندې ورکوي. لیکن مسلمان هغه په دنیا کې په بشري تقاضا باندې خامخا کمزوري کیږي، او د هغې څه ګناه کیږي، د هغې څه نافرمانی کیږي. الله تعالی اراده دای چې مسلمان زما حضور ته راسي په داسې حال کې چې هغې د دنیا د ګناه څه صفایي، او کافر زما حضور ته راسي هغه په دا شکل چې هغې د دنیا د نیکو اعمالو څه صفایي. ځکه د کافر د نیکو اعمالو بدله الله تعالی په دنیا کې ورکوي، چې کله د الله تعالی دربار لورسي د هغې سره یو نیک عمل پاته نه، او د مسلمان د ګناو بدلم الله تعالی په دنیا کې د تکلیفو په شکل ورکوي، د بیماریو په شکل باندې ورکوي، د ناجوړیو په شکل باندې ورکوي، د غمو د حادثو په شکل باندې ورکوي. په دې خاطر چې مسلمان کله د الله تعالی دربار ته راسي، د هغې په زندګي کې یوه ذره ګناه نه وي. نو الله تعالی هغه ملایکې ته وایي چې د دې کافر د نورو ټولو نیکو اعمالو بدله ما ورکړې وله، لیکن اوس د ده د زکندن وخت دی، او د یو نیک عمل بدله پاته ده، او زما دا اراده ده چې دی بغیر د نیکو اعمالو زما دربار ته راسي، نو د هغه یو نیک عمل بدله مې په دې شکل باندې ورکړه چې پر حالت د زکندن مې د ده آخرنۍ ارمان او تمنا ورپوره کړه بس. او چې کوم مسلمان زما طرف ته را رخصتیږي، د هغه مسلمان د نیکو د بدو اعمالو بدله ما ټولو په دنیا کې د تکلیفو په شکل باندې ورکړه، لیکن د هغې مسلمان په عمل نامه او په زندگی کې یو بد عمل، یوه ګناه، یوه نافرمانی پاته ده، نو زما اراده دا ده چې دی د ګناو څه صفا زما دربار ته راسي، او د هغې وې ګناه بدله ماته د زکندن پر حالت په دې شکل ورکړه چې د ده د زکندن آخرنۍ تمنا هغه د زیتونو د تیلو خوراکو هغه د زندګۍ آخرنۍ تمنا معروف رانه کړه. په دې خاطر باندې د ده د تکلیفو د ده د ګناو بدله ټولو په تکلیفو کې ورکول شوله، نو دی به زما حضور ته سبا په داسې شکل راځي چې د هغې په زندګي کې به یوه ذره نافرماني او ګناه نه وي. ځکه الله تعالی چې کله پر انسان باندې په دنیا کې تکلیف ایږدي، په دنیا کې پر انسان بیماری ایږدي، په دنیا کې پر انسان باندې مشقت راولي،
او په دنیا کې پر انسان باندې غم او فریشانی راولي، دا غي کله کله وجه دای چې الله تعالی د دې بنده سره محبت لري، او الله تعالی د خپل محبت په خاطر باندې د دې تکلیف په خاطر د دې ګناو مغفرت کوي، او د دې تکلیف په خاطر د لیر لوړو درجاتو ته رسېږي. نو د مؤمن سره الله تعالی کله اسانی کوي، او د کافر سره د مؤمن سره الله تعالی کله سختی کوي، او د کافر سره الله تعالی اسانی کوي، او دې کې د الله تعالی خپل حکمت، او دا د الله تعالی د حکمت تقاضا ای چې ما درته د اغه سختی او د اغه تکلیف په خاطر باندې ډیر لوړې درجې ته رسی. په یو کتاب کې د یو زنانې واقعې لیکلې ده چې ډیره نیک زنانه او فاک دامنه او عفیفه زنانه ده، او دې وخت کې د دې عمر هم ډیر زیات دی. هغې ټوله ورځ په درودو کې تیره کړي، او ټوله ورځ په وظیفو مراقبو کې تیره کړي، په دې نیت باندې چې الله تعالی به په ما باندې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زیارت وکړي. د هغې د زندګۍ ټوله تمنا، لویه تمنا دا ده چې زما د زندګۍ پر وخت باندې زما په زندګۍ کې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زیارت راشي، ځکه د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زیارت پیدا کول او په خوب کې د پیغمبر زیارت کول دا ډیر لوی نعمت بلل کیږي. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام من رآنی فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا یتمثل بی، چې کم سړی په خوب کې زه ولیدلم هغه زما یقیني شکل دی، زما حقیقي شکل دی، ځکه شیطان زما په شکل باندې نسی راتلی. او دغه زنانې د ټولې زندګۍ لویه تمنا دا ده چې په ما باندې الله تعالی یو ځل د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دیدار په خوب کې وکړي. لیکن د ډیرو درودو سورستا، د ډیرو وظیفو سورستا، د ډیرو دعاګانو خواستو سورستا د هغې غریبې دا تمنا نفره کیږي، او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زیارت په خوب کې د هغې زنانې نه په نصیب کیږي. د هغې خاوند چونکې ډیر لوی ولی دی او ډیر لوی بزرگ دی، نو آخر یو ځل د دې خپل خاوند څخه غوښتنه کوي چې زما د زندګۍ لویه تمنا دا ده ته ماته یو طریقه راوښه چې الله تعالی د هغې په ذریعه باندې ماته د پیغمبر علیه السلام زیارت په خوب کې راوکړي. نو هغه بوډا خاوند ورته وایي چې زنانې زه خو تا ته یو عمل درښیم، یو طریقه درښیم، لیکن د هغې څخه مخکې به ته زما په خبره باندې مکمل عمل کوي، چې ما کومه خبره وکړه، چې ما کومه وینا وکړه، چې ما کومه تقاضا وکړه، هغې ټولو به عمل کوي، د هغې څخه وروسته به بیا د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زیارت تا ته په نصیب کیږي. نو هغه زنانه ډیره خوشحاله سوله، هغه خاوند ته وایي چې د کومه وخته څه چې په کم شکل باندې کومه تمنا ماته پیښې او کم فرمان ماته کوي او کومه خبره ماته کوي، زه به په هغې ټولو باندې خامخا عمل کوم. نو خاوند ټولو سمخ کې دا ورته وایي هغه زنانې ته چې اول اصل به ته غسل کوي، او د غسل څخه وروسته به ته خپل ځان په داسې شکل باندې جوړوي لکه کومه زنانه چې د واده شپه یې، خپل زیورات، خپل ښه لباس، او خپله صفائی، او د خپل سر ژمنځول، او د خپل ځان لباس برابرول، دا به ته په داسې شکل کوي لکه زنانه چې د واده شپې ته په کم شکل تیاریږي. چونکې د دې غریبې عمر هم د بوډۍ زنانې دی، او د خاوند هم د بوډا سړي په شکل دی، نو دا غریب چار و لاچار د خپل خاوند پر تمنا باندې چلیږي. نو غسل کوي، د غسل څخه وروسته چې کم لباس ښه لري نو هغې پر ځان باندې اچي، چې کم زر و زیور لري هغې په ځان باندې راځړي، او د یو ناوې په شکل باندې د خونې په یو کونج کې کښېني. هغه خاوند د کور سره ووتی، راغلی د دې زنانې ورور ته وایي چې ګوره ته راسه، دې خور ترې په عجبه شکل دی، زما په دې وخت کې عمر اویا و اتیا کاله ته دی، او دا بوډۍ زنانه ده، او دې په دې عمر کې ځان داسې کړی دی لکه یو څوک چې ناوي او د واده شپه، او په دې شپو وخت کې دا زما صدا تقاضاوې کوي. نو یو طرف کې هغه زنانه غریبه پر دې باندې مجبوره کله، او دویم طرف ته پټ راغلی در پردی ورور د دې زنانې ته د دې زنانې شکایت وکړي. دغه زنانې ورور چې کله راغلی چې ورته وی کتل، نو دې خپلې خور ته ډېر په غوسه سو،
چې ستا عمر د دې نه دی او ستا د زندګۍ دورانیه دا نه ده او ستا خاوند د دې عمر سړی نه دی او په دې وخت کې تا د یو بچی د یو نوي ناوې د یو شل کلنې زنانې غوندې ځان جوړ کړی دی او د خپل خاوند سرنګارنګ تمناګانې کوي نو په دې خاطر باندې هغه خپلې خور ته ډېر په غوسه سو. د هغې زنانې زړه ډېر درد وکړی د خپل خاوند ته چې یو ځل دې په ما باندې دا فساد وکړی او دویم ځل بیا ولاړې دا زما ورور ته دې بېرته زما شکایت تا وکړې هغه دې راته راوستی او په هغې باندې دې زه سپکه کلم او په هغې باندې دې زه بې عزته کلم او هغې ما ته داسې سختې او رنګارنګ ویناګانې وکړې. نو هغه زنانې د دې ورور پر غوسه باندې ډېره ژړا وکړه او ډېر افسوس ورته ودرېدې چې ما د کوم مقصد دپاره کو لیکن اخر زما سره وسو سر. نو د ډېرې ژړا ژړا په دوران دوران کې پر دغه ځای باندې هغه زنانې له خوب ورلې بېده سو چې کله بېده سوله نو په خوب کې دستي پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زیارت ته نصیب راغله. چې کله د خوب سره بیداره سوله نو خپل خاوند ته وایي چې سړی تا چې زما سره څومره ناجایز وکړو لیکن د الله تعالی فضل و کرم ته وګوره الله تعالی زما مراد حاصل کړي ما ته په دې اوس خوب کې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زیارت په نصیب سو. نو خاوند درته ای زنانی دا زما بعینه وظیفه وه چې کوم عمل ما ستا سره وکړې دا د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د زیارت کولو دپاره وظیفه وه د دې عمله بغیر تا د پیغمبر علیه السلام زیارت نسو کولی. تا زما په کور کې زندگی تیروله او زما ستا سره د ډېرې اسانۍ زندگی وه او زما ستا سره ډېره د راحتو د محبت زندگی وه او تا زما په کور کې تکلیف نه ولیدلی تا زما په کور کې غم نه ولیدلی او چې در څو پورې پر مومن باندې غم او تکلیف رانسی د مومن زړه درد ونه کړي او د مومن باندې د زړه ماتې رانسی در هغې وخته پورې د ده په مقابل کې د الله رحمت په جوش کې نه راځي. نو نن په دې شکل باندې ما ستا زړه مات کړی او تا ته تکلیف در ورسېدې او د هغې تکلیف په خاطر باندې ستا زړه درد وکړي او د هغې په وجه باندې د هغې په مقابله کې د الله تعالی رحمت په جوش کې رالی نو ځکه ستا منا د ستا تمنا د پیغمبر علیه السلام دیدارو الله تعالی د هغې په بدله کې نن د پیغمبر دیدار در په نصیب کړي. نو پر مومن باندې چې کله تکلیف راسی پر مومن باندې چې کله پریشانی راسی او پر مومن باندې چې کله د غم په خاطر باندې د زړه درد راسی نو د هغې په خاطر الله تعالی مومن ډیر لوړې درجې ته رسی او د مومن ډیر مرادونه او ډیر مقصدونه الله تعالی پوره کوي. ځکه تیر امت کې به په تیرو دورو کې به د انسانانو عقیده دا وله چې پر کم چا به ډېر مسکنت و پر کم چا به ډېر تکلیف و د مسلمانانو به عقیده دا و چې دا د الله تعالی محبوب بنده دی د دې سره د الله تعالی محبت دی نو په دې خاطر باندې الله تعالی په دې حالاتو کې اچولی دی او چې پر کم چا به تکلیف نه ولو او پر کم چا باندې به راحت و پر کم چا باندې به آسانی وه نو د عامو انسانانو عقیده به دا و چې دا د الله تعالی د درباره سه لرې انسان دی د دې سړي سره د الله تعالی دومره محبت نسته لکه د هغه غمزده و د مسکین او د تکلیف جن انسانو سره چې په کم شکل محبت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زمانه ده یو صحابي زنانه ده الله تعالی هغه زنانې ته ډېر زیات حسن او جمال ورکړی دی د دې نکاح د یو مالدار او د یو مشر صحابي سره راله چې د دې په زندگی د هغه په کور کې ډېره فراحت باندې تیریش او د هغې خپل خاوند د دې زنانې سره در حد تیر محبت دی نه د خاوند په کور کې مسکنت سته نه د خاوند په کور کې غم سته نه د خاوند په کور کې بیماری سته نه د خاوند په کور کې بله پریشانی سته. نو خاوند او زنانه دواړه صحابه کرام دي او د پیغمبر علیه السلام مجلس له همیشه ورځي او د زنانه ژوند په ډېر راحت او په ډېر عیش سره او په ډېر آرام سره او په ډېر سکون او خوشحالي سره د خاوند په کور کې تیریږي. یو شپه راله د شپې خاوند راپورته سو تږی دی د اوبو غوښتنه کوي چې کله د اوبو غوښتنه کوي نو هغه زنانې ته د اوبو دا زنانې سه د اوبو طلب وسو
نو هغه زنانه چونکې ډېره فرمانبرداره زنانه ده، نو هغې را وغورځېدله په یو لوټه او ګیلاس کې خاوند ته اوبه ونیوې. چې کله هغه زنانه خاوند ته اوبه نسي، نو د خاوند د خوبه سسترګې بیا سره ورغلې. نو هغه زنانه د خپلې فرمانبردارۍ په شکل باندې دې خاوند ته ولاړه ده، ولاړه ده، اوبه یې ورته نیولې دي تر هغه وخته پورې چې د خاوند په خپله برته سترګې رارونې شي. چې کله هغه زنانه لږ ډېره زمانه ورته ودرېده، نو چې کله د خاوند سترګې رارونې سولې، نو خاوند چې دې زنانې ته وکتل، د دې زنانې اطاعت ته یې وکتل، د دې زنانې فرمانبرداري او بهترین خدمت ته یې وکتل، نو هغه خاوند پر دې زنانه باندې ډېر رحم وسیله راغله. مرا ورته ای زنانې په دې شپه کې ورته وایي چې زما دې دومره خدمت وکړې او زما زړه دې دومره خوشحاله کړې، زما په خدای قسم چې زما سره څه غواړې زه به هغه درسره کوم، خو ته یو څه زما سره وغواړې. نو هغه زنانه ورته وایي سړی پر دې خپله خبره باندې به نه ودرېږي. او خاوند ورته وایي چې زنانې یقینا به ودرېږم. زنانه دوباره تاکید ورباندې کوي، ته په دې خپله خبره کې لږ غور وکړه چې تا ما ته دا ویلي دي چې ته زما سه هر څه غواړې زه به هغه پوره کوم چې زما په وس کې. نو آیا ته زما هرې تمنا ته تیار یې؟ دی ورته وایي چې بالکل، کم شی زما په وس کې زما در وس لاندې، ستا هرې تمنا پوره کولو ته زه تیار یم. بس آخر هغه زنانه بره په دې شپه کې ورته وایي زما لویه تمنا دا ده چې ما ته طلاق راکړه. بس او ما ته طلاق راکول دا ستا په وس کې دي، ستا په قدرت کې دي. نو ما ته طلاق راکړه، نو زه نوره زندگی ستا په کور کې تیرول نه غواړم، زه نوره زندگی ستا په خدمت کې تیرول نه غواړم، زه نوره زندگی ستا سره یو ځای نسم تیرولی. نو تا زما سره وعده کړې ده چې زه به ستا هره تمنا پوره کوم چې زما په وس کې، نو زما لویه تمنا ستا سره طلاق اخیستل دي، نو ما ته به طلاق راکړې. هغه خاوند ډېر حیران او ډېر پریشان چې داسې تابعداره زنانه، داسې خدمت کوونکې زنانه، داسې نیک او عفیف او صافه زنانه به بیا زه چیرې پیدا کوم؟ آخر په دې شپه کې ورته وایي زنانې ما ستا په حقوقو کې څه کمی کړی دی؟ دا ورته وایي نه. آیا چې ستا کم خدمت پر ما باندې لازم دی په هغه خدماتو کې زما سره څه قصور سوی دی؟ دا ورته وایي نه. دی بیا ورته وایي زنانې ما ستا سه بې قدري کړې ده، ستا د قریبانو بې قدري مې کړې ده. دا بیا ورته وایي نه. ورته وایي آخر ستا زما سه نفرت دی، ستا زما سره بغض دی، ستا زما سره عناد دی چې د هغې په خاطر زما سه طلاق غواړې؟ دا ورته وایي نه. چې کله یو شی دی نسته، نو ولې آخر طلاق غواړې؟ نو هغه زنانه ورته وایي چې دا خبره ډېره وروسته ده چې زه ولې طلاق غواړم، د دې سه مخکې یار پر خپله وعده باندې ټینګ ودرېږه، بس ما ته طلاق راکړه. چې کله دې ما ته طلاق راکړې، د هغې به زه وجه درته وایم چې زه ولې ستا سه طلاق غواړم. نو هغه زنانه چونکې د طلاق پر غوښتنه باندې ډېر اصرار کوي او ډېر خامخواله کوي، ځکه هغه خاوند ډېر حیران او ډېر پریشانه دی. او زمانه در سهاره پورې خاوند او زنانه په دې کشمکش او اختلاف کې سره شپه تېروي. چې کله سهار سو د صحابه کرامو ډېر شایسته عادت و مزاج و، چې کله به یو نوې خبره پیښه سوله، نو صحابه کرامو به دستي پیغمبر علیه السلام ته پیښوله. سهار خاوند زنانې ته وایي چې درځه د پیغمبر علیه السلام سره زما ستا د شپې د معلوماتو غواړو، چې د شپې ما ستا سره وعده کړې ده او تا زما سره د طلاق مطالبه کړې ده، مسله ده، د مسلې غوښتنه د پیغمبر علیه السلام څخه کوو درځه. نو سهار دی د مدینې په اطرافو کې اوسیږي، زنانه ده او خاوند دی، خاوند د مخه دی او زنان ورپسې ده. نو راځي مدینې منورې ته، مسجد نبوي ته راځي، د خپلې شپې حالت د پیغمبر علیه السلام سره شریکوي او د پیغمبر علیه السلام سره د خپلې خبرې مطالبه کوي. چې کله مسجد نبوي ته نږدې رالو، نو په لاره کې ازغی دي، په لاره کې شلی دي، او په لاره کې کاڼې دي، او په لاره کې بوټي دي. نو هغه خاوند خو ډېر زیات پریشانه روان دی، د یوې پریشانۍ په خاطر باندې هغه خاوند نوک ووهی او د نوک وهلو سره په یو ازغي کې غزار سو. چې کله غزار سو، د هغې بدن پښه ده، لاس دی، د بدن څه حصې دي، هغه وینې سوې.
هغه خاوند د ډېر تکلیف اظهار وکړي، نو هغه زنانې د ډېرې فرمانبرداري په خاطر د خپل سر پړونی سره دوه ځایه کوي، نیمې پر خپل سر واچوي، نیمې سره ټوکرې ټوکرې کوي، بارهیې په دې زخمو باندې روپیچي. چې کله یې خاوند په تکلیف کې ولیدې، نو به راغه زنانو ورته وایي سړی در زه واپس کور ته ولاړ شو، زما چې کومه د نکاح د طلاق مطالبه وه زه در هغه مطالبه تیره یم، نوره زه ستا سره در مرګه پورې زندګي تیروم، نوره زه ستا سره طلاق نه غواړم. د زه د پیغمبر علیه السلام حضور ته د ورتللو ضرورت نشته، د پیغمبر علیه السلام ته سلام سره د پوښتنې کولو ضرورت نشته، نو واپس به ما او تا کور ته زه په کور کې به خپل ژوند سره تیروم. نو خاوند ډېر حیران دی چې دې زنانه ته څه ورفېښ. یو سات کوي مخکې د زنانې کم نیت و اراده وه، لیکن هغه نیت و اراده یو دم څنګه بدله سوه؟ نو د زنانې څخه پوښتنه کوي چې زنانې پیښه څه سوه. نو زنانه ورته وایي چې یو ځل کور ته ځان ورسوه، د هغې څخه وروسته بیا زه قصه درته کوم. چې کله کور ته راورسېد، نو خاوند پوښتنه کوي چې زنانې د طلاق مطالبه دې ولې کوله؟ او چې کله د طلاق د مطالبې په وخت کې سره روان پیغمبر له، او چې کله زما بدن باندې زخم او وینه راله، بیا د طلاق د مطالبې څه ولې دستبرداره سوې؟ ولې ځینې پر شا سوې؟ نو هغه زنان ورته وایي چې د کم وخته څه زه ستا کور ته راغلی یم، او ستا ته الله تعالی مال و دولت درکړی دی، او تا ته الله تعالی ښه اخلاق درکړی دی، او تا ته الله تعالی ښه زندګي درکړې ده. ما ستا په ټوله زندګي کې پر تا باندې مشقت و تکلیف نه دی لیدلی، او درې ورځې مخکې ما او تا د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې ناست. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ویل چې د کم بنده سره الله تعالی محبت ساتي، نو پر هغې باندې غمونه او ناجوړۍ داسې راځي لکه اوبه چې د غره د طرفه د مځکې طرف ته را روانې، لکه سیل چې د لوړې سکښتې ته را روان په څومره تیزي باندې. نو پر کم سړی چې د الله تعالی محبت او کم سړی چې پر الله تعالی باندې ګران وي، او د کم سړی چې ایمان کامل پر هغې باندې تکلیفونه په داسې شکل راځي. نو ما چې کله ته په تکلیف کې نه ولیدې، نو زما دا عقیده سو چې اسې نه چې زما د خاوند په دې ایمان کې فرق نه وي، او اسې نه چې زما د خاوند په دې اعمالو کې فرق نه وي، او اسې نه چې زما د خاوند سره د الله تعالی محبت نه وي، او چې د کوم چا سره د الله تعالی محبت نه وي، زه د هغې سره څه دپاره محبت کوم؟ او زه ولې خپله زندګي د هغې په خدمت کې ضایع کوم؟ لیکن چې کله ما او تا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مجلس ته روان وو، او په لاره کې چې ما پر تا باندې کومه پریشانی ولیدله، او پر لاره باندې ما تا ته کوم تکلیف ولیدې، او چې کوم ستا بدن خوښ سلو، نو زما د عقیده سو چې زما د خاوند ایمان کامل دی، او زما د خاوند اعمال د الله تعالی دربار کې قبول دي، او زما خاوند په دومره مشقت او تکلیف کې رالی چې زما د عقیده سو چې د الله تعالی د ده سره محبت دی. چې کله ما ته ستا د ایمان کمال را معلوم سو، او ستا د اعمالو قبولیت را معلوم سو، او ستا د تکلیفو په خاطر باندې د الله تعالی د محبت عقیده زما جوړه سوه، نو ځکه زما د عقیده سو چې زما د خاوند د الله تعالی سره محبت دی. چې د کوم چا سره الله تعالی محبت کوي، زه د هغې سره محبت کوم، او چې زما خاوند سره الله تعالی محبت کوي، نو ځکه زه د هغې په خدمت کې نوره زندګي در پایه پورې رسوم. نو په دنیا کې د الله تعالی محبت دا غی تقاضا دای چې دا غی په خاطر باندې الله تعالی د انسان ګناه بخشي، او تکلیف ور باندې راولي، او د تکلیف په خاطر باندې الله تعالی د انسان درجات ور بلندوي. د دې مثال داسې دی، علماو لیکلي دي، یو بچی دی په کور کې، نو د هغې پر بدن باندې خیره راسي، او د هغې بدن خیرن سي، نو مور د محبت په تقاضا سره هغه بچی په زبردستی باندې رانسي، او د هغه بچی د بدن څخه لباس لرې کوي، هغه بچی کلک مږي، او هغه بچی د خیرو څخه صفاقي او لمبیي. د دې لمبېدو په وخت کې دا بچی بغارې وي، او دا بچی زاری کی، او دا بچی چیغی وی، او دا بچی ډیر غم او تکلیف ښکاره کوي، او دا بچی غریب دا عقیده چې دا مور چې ما مینځي او ما صفا کوي، او زما سره دومره سختی کوي، دا د دې مور زما سره ظلم دی. لیکن مور چې دا هر څه کوي، دا د محبت د تقاضا په خاطر باندې کوي. لیکن د مور د محبت د تقاضا اثر به دې بچی ته کله ور معلومیږي؟ چې کله بچی لوی سي،
نو بیا به د بچی په دماغ کې دا راځي چې هغه مور چې ظلم به ولم، هغه مور چې ما ته تکلیف را رسوي او ما د ځان دپاره ظلم بالی، هغه د دې مور زما سره ډیر لوی محبت و. که چیرې مور په هغه وخت کې زه صفا کړی نه وای، نن به زه په مختلفو ګندګیو په مختلفو بیماریو کې مبتلا وای. دغه رقم الله تعالی چې کله پر یو بنده باندې مشقت کیږي، ناجوړي ورباندې راولي، تکلیف ورته باندې راولي، دا د الله تعالی د دې بنده سره محبت دی. بنده خو به خود د ځان سره ظلم بولي چې الله په دې ټولو مالا کې ولې پر ما باندې دا ناجوړي راله، لیکن دې بنده ته به د الله تعالی د محبت اندازه هلته ولګیږي چې دا دوره مقه صادر دې سږمو ووسي، سړی د آخرت کور له ورورسېږي. چې د دې ناجوړۍ او د دې بیمارۍ په خاطر باندې کوم نعمتونه دي، بیا به انسان د دا اور معلومه سي چې هغې بیماری د الله تعالی د طرفه پر ما باندې راتګ دا د الله تعالی زما سره څومره لوی احسان و نعمت. یا تاسو ګورئ یو مور و پلار دی، هغه بچی مدرسې ته ورولي، نو بچی چې کله مدرسې له ورځي نو بچی ژړا کوي، بچی ته ډیر زور غواړي، بچی پر دې باندې ډیره جزع فزع کوي، ځکه مدرسه کې صحیح څلورو پنځه ګینټې د استاذ په لاس کې دی د قیدی په شکل باندې ناست. نو بچی په دې وخت کې ژړا هم کوي، بچی په دې وخت کې غم هم ښکاره کوي، په دې وخت کې بچی د تکلیف احساس هم کوي، او دا وایي چې د دې مور پلار زما سره څومره تجاوز دی، څومره ناجایز دی چې ما په قید کې اچي، د بل چا په لاس کې مې ورکوي، هغه ما ټکوي، هغه ما ډبوي، هغه ما ستړی کوي. لیکن مور و پلار بچی چې مدرسې ته رولي، دا په دې نیتې نه رولي چې دوی د بچی سره ظلم کوي، بلکې د بچی سره محبت دی چې زما بچی خوانده سي، زما بچی یو څه زده کړي، او زما بچی په تعلیم باندې شایسته سي. لیکن بچی ته به د دې محبت اندازه کله لګېږي چې کله بچی لوی سي او د ده عقل فرسي، نو ده ته به اندازه لګېږي چې یاره مور و پلار چې زه مدرسې ته وراچولم زما سره څومره لوی احسان و، زما سره د مور و پلار څومره لوی نیکي ده، او زما سره د مور و پلار څومره لوی محبت کړی وای. که چیرې ما هغه علم نه وای کړی، هغه سبق ما نه وای ویلی، هغه د مدرسې مشقت پر ما نه وای تیر سوی، نن به زه د ناخوانده انسانانو په سب کې ولاړ وای، نن به زما زندگی په څومره تکلیف وای، نن به زما زندگی په څومره مشقت کې. په دې خاطر باندې الله تعالی چې پر کوم بنده باندې مشقت راولي، بیماری راولي، مشکل راولي، دا د الله تعالی د دې بنده سره محبت دی، او د دې محبت په خاطر الله تعالی د بنده د ژوندۍ ګناهونه معافی، او د دې محبت په خاطر الله تعالی د بنده ته لوړې درجات ورکوي، او د دې محبت په خاطر الله تعالی د بنده د جنت د نعمتو مستحق جوړوي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی چې تیر دورو کې چې بکله یو بزرگ ته یو څوک رالی، نو هغې به اختیاري مجاهدات ورباندې کښېښول چې یاره ته به دومره وظیفه کوې، دومره به دې مراقبه یي، دا به دې ذکر یي، دا به دې اعمال یي، او دا به دې یومیه دورانیه یي. نو هغه مجاهدات به ده په خپل اختیار کول، وظیفې به یې کولې، مراقبې به یې کولې، تلاوتونه به یې کول، نفلونه او عبادتونه به یې کول، د هغه اختیاري مجاهداتو په شکل به الله تعالی دا بنده ډېر لوړې درجې ته ورسوي. لیکن اوس عصر دا راغلی دی چې انسانان اختیاري مجاهدات نه کوي، نه ډېرې وظیفې کوي، نه ډېرې مراقبې کوي، نه ډېر تلاوتونه کوي، نه ډېر عبادتونه کوي. نو الله تعالی د تکلیفي د اختیاري مجاهدې بجای اضطراري مجاهده ورباندې کښېږدي، د ناجوړۍ په شکل یې ورباندې کښېږدي، د غم په شکل یې ورباندې کښېږدي، د مسکینت مسکنت په شکل یې ورباندې کښېږدي، د پریشانۍ په شکل یې ورباندې کښېږدي. لیکن د دې اضطراري مجاهدې رفتار دومره تیز دی چې بیا په ډیرو وظیفو په ډیرو عبادتو الله تعالی هغه مقام ته سړی نشي رسولی لکه په یوه ناجوړي باندې چې کوم مقام ته ورسوي. چې سړی د صحابه کرامو زندگی وګوري، د هغې په زندگی کې هم د اختیاري مجاهدې څخه زیاتې اضطراري مجاهدې وي. صحابه کرام باندې دا نه و چې ته به دونه خوراکه به دې لږ وي، ستا به نفلي عبادت دونه وي، ستا به وظیفه دونه وي، ستا به ذکر دونه وي. لیکن الله تعالی اضطراري مجاهدې ورباندې شوې، د کلمې د وینا په خاطر به کله کله پر ګرمو ریګو پرېوتل، پرې ایستل کېدل، او کله به د هغې پر سینو باندې کاڼې ایښول کېدل، کله به د هجرت په شکل هغوی د کورو سه وتل،
او کله به الله تعالی بل تکلیف ور باندې راوستئ، کله به بل تکلیف ور باندې راوستئ. په دې خاطر چې پر دوی باندې مجاهدات اضطراری وو، او د مجاهداتو اضطراری وو رفتار ډېر تیز وو، چې په مجاهداتو اضطراری وو الله تعالی صحابه کرام کوم مقام ته ورسول. نن دې امت کې د بل چا هغه مقام بیا نه په نصیب کیږي، ځکه د دې امت ټوله تکالیف، د دې امت ټول لوږې، د دې امت ټول مصیبتونه او د دې امت ټول غمونه دا صحابه کرام پر ځان باندې تیر کړو، او دا د هغوی دپاره مجاهدات اضطراری وو، او د دې مجاهداتو اضطراری وو په خاطر الله تعالی ډېر لوړو مقامو ته هغه خلک ورسول. نو ځکه تکلیف چې راغلی، تکلیف کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقه څه وه؟ که پر سړی باندې ناجوړی راله، که پر سړی باندې غم راله، که پریشانی راله، که تکلیف راله، که بل حادثه راله، نو یو کار بدای چې د انسان به د تکلیف په وخت کې د الله تعالی پر تقدیر او فیصله باندې شکوه او شکایت نه وي چې یا الله دا تکلیف ولی ما ته رافیشت. او دویم عمل بدای چې د تکلیف په وخت کې به انسان خپل بهادوري نشکاره کوي، د تکلیف په وخت کې به الله تعالی ته عاجزی کوي، د تکلیف په وخت کې به الله ته جړا کوي، د تکلیف په وخت کې به الله ته زاری کوي، او د تکلیف په وخت کې به الله تعالی ته دعا کوي. ځکه دا د الله تعالی قانون دی چې الله تعالی انسان سره محبت کوي، نو الله تعالی پر هغې باندې تکلیف راوستي، او د تکلیف په خاطر باندې الله تعالی دا بنده جړا ته مجبوره کوي، او د تکلیف په خاطر دا بنده دعا ته مجبوره کوي، او د تکلیف په خاطر باندې الله تعالی دا بنده خپل تعلق ته مجبوره کوي، او الله تعالی ته د بنده جړا خوند ورکوي، الله تعالی ته د بنده تعلق ښه خوند ورکوي، الله تعالی ته د بنده عجز او زاری ښه خوند ورکوي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي اذا احب الله عبدا، چې الله تعالی د یو بنده سره محبت کوي، نو سب علیه البلا، تکلیفونه آخر د باران په شکل ور باندې راوړي. د بعضو بزرګانو صدره نقل ده، کتابو لیکلي دي چې هغوی به د تکلیف په وخت کې زګیروی کاوی، د تکلیف په وخت کې به جړا کوله، او د تکلیف په وخت کې به د خپل تکلیف احساس کاوه. نو بعضې خلکو پر دې باندې اعتراض کول چې یاره د تکلیف په وخت کې جړا کول، د تکلیف په وخت کې زګیروی کول، او د تکلیف په وخت کې د درد اظهار کول، دا به د الله تعالی په دربار کې بې صبری، او دا به شکوی شکایت وي، او د الله تعالی پر تقدیر باندې، د الله تعالی پر فیصله باندې سړی شکوه او شکایت او بې صبری څنګه وکړي؟ لیکن ګوره، دا یو حقیقت دی چې د کومو بزرګانو صدره نقل دي چې د تکلیف په وخت کې به سړی جړا کوي، شکوه به کوي، شکایت، شکوه او شکایت نه، جړا به کوي، عاجزی به کوي، هغه په دې خاطر باندې چې د هغوی په دې خبره سر خلاص دی چې الله تعالی چې پر ما باندې کم تکلیف یې شه دی، نو الله تعالی زما جړا غواړي، الله تعالی زما دعا غواړي، الله تعالی زما عاجزی غواړي، الله تعالی زما د خپل ځان سره رابطه غواړي، نو په دې خاطر به هغوی د الله تعالی طرف ته هم جړا کوله، هم به عاجزی کوله، هم به زاری کولې، هم به الله تعالی سره رابطه کوله، هم به لمنځونه کول، هم به عبادتونه کول. نو د تکلیف په وخت کې به یو طرف ته سړی د الله تعالی پر تقدیر باندې شکوه او شکایتونه نه کوي، او دویم طرف ته به د تکلیف په وخت کې بہادوری نشکاره کوي، دلاوری به نشکاره کوي، او ځان به بہادر نه ثابتوي چې زه یاره د هر څه توان لرم، زه هر څومره صبر لرم، او زه پر تکلیف باندې هر څومره دلاور یم، او د تکلیف په وخت کې زما ته هیڅوک څه توان نشي رارسولی، بلکې د تکلیف په وخت کې به الله تعالی ته سړی عاجزي او ژړا کوي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دي چې زما شیخ حضرت امداد الله مهاجر مکی رحمه الله هغوی به پر دې باندې ډېر تفصیل کاوه چې پر کم چا باندې تکلیف راسي، مصیبت راسي، بیماری راسي، دا د الله تعالی رحمت دی، او د الله تعالی پر دې رحمت به سړی شکوا نه کوي، شکایت به نه کوي، بې صبری به نه کوي. لیکن وروسته به برته دا خبره کوله چې د دې تکلیف او د دې غم او د دې پریشانۍ په وخت کې به الله تعالی ته دا دعا کوي چې الله په ما کې د دې تکلیف او د دې بیماری او د دې پریشانۍ وسو طاقت نه طاقت نسته، نو زما سره د پریشانۍ وسو طاقت لري کې. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اول ځل
اغی د بیکار مرزو سره د لریوالې دعا غوښته ده چې الله ما د بیکار مرزو سره لری وساته. او دویم ځل چې بیا کله بیمار سوی دی، نا جوړ سوی دی، د هغه بیماری سره د حفاظت هم دعا غوښته ده چې الله په خپل فضل سره زما سره د بیماری لری کړي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دی چې ورځ حضرت امداد الله مهاجر مکی رحمه الله په یو مجلس کې پر دې باندې مجلس کاوه چې تکلیف چې پر مسلمان راسی دا د الله د طرفه یو رحمت دی، باید چې مسلمان پر دې باندې شکوا او شکایت ونه کړي. چې کله پر دې باندې ډېر اوږد بحث وکړي نو دې دوران کې یو سړی مجلس ته راغلی، د هغې بدن په دومره بیماری کې اخته دی چې دا غوښه ټوله ورسته سوې ده، خرابه سوې ده. نو راغلی د حکیم الامت حضرت امداد الله مهاجر مکی رحمه الله څنګ ته کښېناستی چې حضرت دعا وکړه چې الله تعالی زما سره دا تکلیف لیرې کړي. نو دی وایي چې موږ ورته حیران شو چې یو طرف ته خو ده دا ویل چې دا د الله تعالی رحمت دی در اوسه مجلس، او اوس د الله تعالی رحمت په دعا سره لیرې کول سړی څنګه غواړي؟ چې هغه برته وایي ته ماته دعا وکړه چې الله تعالی زما سره دا تکلیف لیرې کړي. نو حضرت امداد الله مهاجر مکی رحمه الله عجیب دعا وکړه، ولی الله زموږ دا عقیده ده چې کوم تکلیف پر دې مسلمان راغلی دی ستا د دې مسلمان سره محبت دی، او دا پر دې مسلمان باندې رحمت دی، او دا د دې مسلمان د درجاتو د بلندۍ سبب دی. لیکن یا الله موږ دومره کمزور یو، موږ دومره عاجز یو، موږ دومره ناتوانه یو چې موږ د دې تکلیف وس و استطاعت نه لرو. نو یا الله په خپل فضل سره زموږ سه پورته کې او پر موږ باندې اسانه کې او موږ ته د دې تکلیف څخه د لیرېوالي توفیق راته راکړي. نو دغه د دین فهم دی چې تکلیف رالی په عقیده به دې دایي چې دا د الله تعالی محبت دی، لیکن د تکلیف لیرېوالی به په دې شکل غواړي چې یا الله ستا محبت دی خو پر ما باندې دروند دی، یا الله زه توفیق نه لرم، زه پر دې باندې صبر نسم کولی، یا الله په خپل فضل سره ما ته د عافیت زندګي راکړه او ما د دې تکلیف څخه محفوظ او بچا کړه. نو تکلیف کې به انسان الله تعالی ته ژړا کوي، الله تعالی به دعا به کوي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه دی او بزرگ متعلق لیکلی دی چې ورځ د هغې د خولې صدا قول ووته په خپل جوش د خپل ولایت او د بزرګۍ په جوش کې رالی، ویلیس لی فی سواک حظ فاخبر لی ما شئت، یا الله ستا سه بغیر مې بل چاته توجه نور اوړي، که په هر تکلیف کې راسم ستا بغیر به بل چاته نظر نه وکم، فاخبر لی کیف ما شئت، یا الله ته زما امتحان واخه چې تم زه څنګه کوم. اوس دا د خپل تکلیف مقابل کې لږ بهادوري ښکاره کول، یا الله ستا سه بغیر مې بل طرف ته توجه نه ګرځي، یا الله که ته زما امتحان اخې ته زما امتحان واخه چې په تکلیف کې ستا بغیر زه بل چاته توجه کوم کې نه کوم. نعوذ بالله، د الله تعالی امتحان غوښتل. نو هغه بزرګ به د کلي په جومات کې ماشومانو ته سبقان ویل، نو الله تعالی د تکلیف یو کوچنی حصه ورباندې راوستله، صرف دا رونې بولې یو ساعت کې بندې شوې. نو باره چې کله به ډېر تکلیف سو نو باره به ماشومان سره راټول کړل، باره به لاس پورته کوي، اول ادعو لعمکم الکذاب، دې درواغجن اکا ته خو لږ دعا وکړي چې الله تعالی د دې تکلیف څخه خلاص کړي. معنا دا ده چې تکلیف په وخت کې به د بادورۍ اظهار نه کوي چې زه خو دومره غښتلی یم، زه خو دومره تکړه یم، او زه د هر شي توان لرم، زه د هر شي طاقت لرم. نه، د تکلیف سبا د عافیت زندگی غواړي، او د تکلیف سبا د خلاصۍ زندگی غواړي، او د تکلیف په وخت کې به الله تعالی ته دعا کوي، د تکلیف په وخت کې به الله تعالی ته ژړا کوي چې الله تعالی په خپل فضل او کرم سره تا ته د عافیت زندگی دله درکړي. نو د تکلیف په وخت کې د پیغمبر علیه السلام طریقه هغه دوه شی و، یو پر تکلیف باندې شکوا او شکایت نه کول، او بل پر تکلیف باندې بادوري او دلاوري نه کول. پیغمبر علیه السلام چې کله وفات کېده نو حضرت فاطمه الزهرا بنت رسول الله رضی الله عنها ورته ناسته ده، او پیغمبر علیه السلام باندې د زکندن سختی ده او د مرګ سختی ده، او د پیغمبر علیه السلام د بدن تبه ډېره زوروره ده. د پیغمبر علیه السلام به بار بار د خپل لاس مبارک په دې یخ اوبو کې وهئ، بیا به پر دې تندي تېراوئ، بیا به د لاس په دې یخ اوبو کې وهئ پر تندي به تیر کړئ، بیا به لاس په یخ اوبو کې وهئ پر تندي به تیر کړئ. چې کله حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها د پیغمبر علیه السلام تکلیف ولیدی نو هغې چیغې کړې، وا کرب اباه، وا کرب اباه، اے زما د پلار تکلیف، اے زما د پلار غمه، زما پر پلار باندې څومره تکلیف او څومره غم دی.
لیکن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سکی برابر ته بچی الله کرب علی ابیک بعد اليوم د نن سرست بیاستا پر پلار باندې تکلیف ناراضی نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نه پرغه تکلیف باندې شکوا او شکایت کوي چې پر ما ولې ته تکلیف راغله او نه پرغه تکلیف باندې بادوری او دلاوری کوي بلکه د دې تکلیف په مقابل کې چې الله تعالی کوم اسانی راولي هغه اسانی باندې د پیغمبر علی السلام نظر دی او ته بچی کنن پر ما باندې تکلیف دی سبب د تکلیف په بدل کې الله زما سره ډیر اسانی وکي لا کرب علی ابیک بعد اليوم بچی د نن سرست بیا پستا پر پلار باندې تکلیف ناراضی د پیغمبر علی السلام بچی حضرت ابراهیم وفات په جنت البقیع کې پیغمبر علی السلام ابراهیم ته ولاړ دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د خپل کور ټولو بچان په خپل لاس په ادرا کې ایښی دي د خپل کور انسانان لیکن حضرت ابراهیم چې بچی دی هغه چې راوړې پر لاسو باندې چې کله ډوری ته ودرې دی برای صحابو ته زه د خپل بچی په خپل لاس په دې ډوری کې نسم شوی ګوره د تکلیف په وخت کې یو قسم عاجزي کول نو برته پر شا باندې ولاړې صحابه کرامو هغه بچی په ډوری کې کښېښوی دی برته راغلی د قبر پر ژی باندې ورته ودرې دی برای در دسترګو مبارک اوښکې راځي په دې ژیره مبارکه کې راځي پر دې ځیګر مبارک راتویږي ورته القلب تحزن بچی دا زړه مې ډیر غم کوي والعین تدمع دا سترګې مې ډیرې اوښکې کوي و انا بفراقک یا ابراهیم لمحزونون اے ابراهیم نن موږ ستا په جدایی کې ډیر غمجن یو نو دا پر دې باندې شکوا او شکایت هم نه کوي چې الله تعالی زما بچی ولې وفات کړي او پر دې باندې دلاوریم نه کوي چې زه خو دومره تکړه یم پر ما باندې د بچی غم یوه ذره اثر نه کوي نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سترګو څخه اوښکې راځي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ژړا په حالت کې د خپل زړه غم او درد ښکاره کوي ورته یې بچی نن مستا په جدایی کې ډیر زیات غمجن نه مقصود خلاصه د حدیث دا راووتله چې کله انسان باندې الله تعالی هر قسمه پریشانی کښېږدي هر قسم تکلیف رالی هر قسم بیماری رالی یو به مسلمان د تکلیف او د بیماری په وخت کې د الله تعالی پر تقدیر او د الله تعالی پر قضا او فیصله باندې شکوه او شکایت نه کوي یاره زما سره ولې دا پیښه سوه د بل چا سره ولې نه پیښېدله دویم به د الله تعالی پر دې تقدیر د الله تعالی پر دې فیصله او پر دې غم و بیماری و شکوه و شکایت د دې سره شکوي او شکایت سره سره بادوري و دلاوري به نه کوي بلکې د غم په وخت کې به الله تعالی ته توجه کوي د الله تعالی ته به ژړا کوي د الله سره به رابطه ساتي او د الله تعالی سره به د ژړا او د عاجزۍ په شکل لریوالی غواړي او په خپله زندگی کې به د الله تعالی سره د عفی او د عافیت او د معافات دایمه خواست کوي الله تعالی دې دا سو خبرې په خپل دربار کې قبول او مقبول وګرځي او آخر دعوانا الحمد